أنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا صدق الله خالقنا العلي العظيم. كل شيء فيصل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد الصلاة لفاكم دقالنا سي الله جل جلاله وعم نواله وإنسان تا خاص کر موږ تاسو ته الله جل جلاله یو ډیر غټ نعمت ډیر غټ فضل ډیر غټ رحم او کرم غټ شفقت غټ مهرباني داد چې الله جل جلاله په دې میاسي کې داخله کړو په دې میاسي کې زوند راکړو بیا د فکر کې الحمدلله ثم الحمدلله چې رضا مبارک په خپل ده بیا د الله رحمان په در کې تناش الله رحمان د هر شي انسان چې سوچوي دی اوس شي هم انسان دغه د الله جل جلاله شکریا نسي ادا کوي دا د الله جل جلاله یو جلا یو غټ نعمت دی چې انسان ته ورکړی دی چې انسان ته روغ صحت روغ بدن ژوند زندګي ورکړی د آل اولاد ورکړی دی بیا الله جل جلاله د هغه باوجود دې میاشت ورته راوسته چې بیا ورته وفرمیان چې په دې میاشت کې یو لمونځ یو رکات دا د زر رکاتو ثواب دی یو روزه یوه روزه ته ونیسي الله جل جلاله تاسو په محل کې په خپل جنت کې یو داسې محل در جوړی چې هغه محل د یاقوت د مرجان او د زمرد د رقم د نور قسم قسم غمیان له نور قسم قسم مقیمتي شان الله جل جلاله انسان ته جوړی عما يتساءلون وسمس عما يتساءلون الله جل جلاله وصف قرآن فاكي داشي آياتنا وداشي سورتنا الله جل جلاله رانا ذكره سيبا أغيك أول دادي چا عما يتساءلون دي دا چيش باركي ولا بلس سوالون كي دغه دارک او معقیده دا سورت الله جل جلاله دارک امر انا ذکر چې په مقام مکرمه کې کافرانو به پر نبی علی الصلاۃ والسلام چې وسټین د قران فاک نزول را روانو قران مجید آیاتونو پر باندې را نازلېدل دا کافرانو باندې آیاتو د خبرېدل او د آیاتو د بدیق اریان پریشان ته پاتول چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا رقم یو غریب طبقې څخه دی یو خوار غریب ملنګ سړی دی او د ده یو څوک هم نشته په دنیا کې پلار او نیکه او مور یو څوک هم نشته ماسې او د قریبان او دل الله جل جلاله داسې آیاتونه او داسې قرآن مجید ورباندې رانازلوي چې زموږ په اشعارو کې موږ به دغه انسان ته جواب نشو کولی بیا چې سکم الله جل جلاله په قرآن پاک او فرمایي چې ان یوم الفصل کان میقاتا به شک ورځ د قیامت چې د دار اخلوګ د انسان به یو بل سره حساب کتاب کوي بیا دغه کفار ول د یو په خپل مجلسو کې سره ناس ول په خپل محفلو کې به سره ناس ول یو بل ته به اعلی وال سره کړي یو بل ته به په غوښ کې سره ویلې یا به دا رقم وو چې کم محفلونه دی بناتونه کم غزلونه کم شعرونه پکې ویل په هغه محفلو کې به دې سره ناس ول بیا به یو بل ته سوال کړي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې خو نن داسې آیات را نازل شوی ویلې چې ورځ په محشر به موږ ټول د الله په حضور کې ولاړ او الله جل جلاله چې کوم انسان خیر کړی الله جل جلاله هغه انسان جنت کړی چې کوم انسان شر کړی الله جل جلاله نه یو خوش هغه انسان به جهنم وي دا څنګه دا ورځ د دې ورځې باره کې مست خو یو چاندې وي ول هغه ټین دی لول کتابونه پراته ول د دې کفار او هغه بول دا څنګه کتابونه نو بیا به یو له بل څخه سوالونه کول الونه به کول
نو الله جل جلاله ودي كافرانو توائي ودي كفار تا جه كفار تي وما تاولا دي خبر جواب راك يا جماعة كم انعام وطيلة دكتا انعام جواب راك نو الله جل قرآن فاكران فرمائي عم تسألون دي ده چيش باركي ولا بلد پشتنكي عن النبأ العظيم ده غلوي واقع غلوي واقع لوي واقع عن لوي واقع يعني غلوي ورزا كم ورز نخط من دون كده هغ ورز كم ورز رات دون كده نخط من دون كده ورز كده ولا بلد سوال من الكل الذي هم فيه مختلفون دي بديكي ولا بلد اختلاف كي دير خلق دارك كم جواب النبي عليه الصلاة والسلام بمن يمن لي النبي عليه الصلاة والسلام من إيمان نرنم مگر النبي عليه الصلاة والسلام فأكد كم شصلي النبي عليه الصلاة والسلام فأكد كم أمين الصلاة دي چ كم خبر دي ومشتكي كم خبر دي ومشتراني دا خبر دي حقيقت دي مشتاك دا خبر دي مشتيا وي تو خبر كي شك نستا نو زك بياز خلق من لي بعض خلق بن من لي الله فك قران فك قران فك فرمي الذي هم فيه مختلفون هذا خلق چ پدي خبر كي اختلاف پدا كون كي دين وز على جل جلاله ونبي عليه الصلاه والسلام ده فرمي چ تو دي تو يا جدي تسليمك كلا سيعلمون هرگز دار کم نه زغ است خلق خبر څه بده خبر چې سټم دي تمر مجراو ورسو محشر د من وزن تر نزدیکو ودی ته بده خبر ادراک معلوم شي چې به شک چې نبی عليه الصلاه والسلام مشت کم د قیامت تمرز ویلو نه نه د قیامت ورځ الله په دې حاضر شي ثم كلا سيعلمون زدي الله جل جلاله بده پوکي په دې خبر باندې وس الله جل جلاله تفرمي ألم نجعل الأرض مهادا أول ذي خبري جواب راك تاسز ما بدي ورز ما نقط اعتبار نكوا تورس مع عشر بس سنة راس سنة بقى الله جل جلاله حساب كتابك أول ذي خبري جواب راك ألم نجعل الأرض أي معنى ده بدأ كردا مزك مهادا فرش يعني سدا إنسان بدي مزك بنسبنكي عيش عشرتكي دام زکر تا برابر دور تا سیده ور تا پرتا دا یو وقت هم زکر زونده دا زکر ترموش تاستا قطور دا او الله جل جلاله پا مزکر دیر خاصیتی شی اغا باوجود هم زکر زموش تاستا بیر ترموش تاستا اوار پرتا دا موتا انسان زونده بند که انسان چه هر سانو لزمان لمزکی زپورت بیر تا مزکی ترازی بیار تا پرمائی والجبال او تا دا ایا معنی دا گرزوری و تاستا دا غرون میخونه غرنا بخو سجن الله جل جلاله دام زک پیدا کر دام زک دو او پر سر ده بیا به دام زک ټول مټول خوله شو ردل ده دو پر خپل ځای حرکت سکون نه کاش پر ولې دا په حرکت کو شو ردل نه شو ردل بیا الله جل جلاله فرمای ول جبال او تعالی تو دخت او غره چې مام زک من می خونه ټاکل غرونم په کرا ولا ګو دام زک می خونه کل نن دام زک نه شوري کما وتا ته زغرونه پیدا کول بیا به ته غرو ته ماری ام پاتې بیا الله جل جلاله فرمای والجبال او تادا وخلقناكم ازواجا ما شي جوړي جوړي پیدا کړي کنر دک شزله کپ حیوانانو کپ انسانانو ک حیوان دم الله جل جلاله نور شد په جوړي جوړي پیدا کړي ک انسانان دم الله جل جلاله جوړي جوړي پیدا کړي انسانانو نه وای تقدیر دې سلیل جوړي الله جل جلاله په ازل کې لیکلي څوک وایي چې نن زما کورواله دا د کوم ځای ده دا د کوم پلاره پیدا ده د کوم نسله ده نن زما په کور کې عیش کوي دغسې انسان دې هر سوچ وایي چې زما زه چیرې وم زما ځواني چیرې وه زما کار کسب زندګي چیرې وه او زما کورواله په کوم ځای کې وه نو ځکه الله فرمایي وخلقناکم ازواجا فتاس د اسمان د ځمکې پر سر یو په یو سر چې بل په بل سر سي وخلقناکم ازواجا ما تی جوړې جوړې پیدا کړې یاست بیا دتی سراولم دتی پراغه دے سریو کوما بیا وتی تو وس پاند کوم جتی اولادونو پیدا کی زوند زندگی وکي مخت زوند زندگی پیدا بیا الله جل جل بیا وته فرمای وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا مش گرزول دی نومکم دا خوب سباتا در حتا پا انسان گرزول لگی فارق پیش گرزول انسان لگی خپل مزدوری کی راحت منډ ترنډوي چې سټه ما شام سي دغه انسان د خوبه سي د
دا خوب لبرکت دا انسان طول پریشانی طول دماغ سکون راحت دا بدن دا وجود دا هر هر جز جلا جلا حرکت دا حرکت سکون دا الله جل جلو پا خوب کی پیدا کرد که انسان سر خوب نوائی دا انسان بزون نوائی کرد که انسان سر خوب نوائی دا انسان با اس کل بزون کی راحت نو پیدا کرد الله جل جلو فرمائی وخلقنا وجعلنا نومكم سباتا ما گرزول استاج پا پارا دا راحت شای خوب یو دا خوب تیو ما تا دغرا کرد یو د خو ما له تاسو دغه شی دغه معنا واخی چې زتی ما ته وایسا چې تی ما څنګه ورځ محشر ما ته محشر راول ته ما له دغه خوب سوچو زتی د خالي خوب تی تراول دی د دنیا دار دی ما دار خلق دی لوی لوی کول پتیان اور پتیان الله جل جلاله هغه د خوب اخسنی ته ورسه هغه ته وایو ته د خپل دنیا د ټولو ما ترا کې زتاله خوب درکو دی ویګ ان تی خوب د پاره به تی د خپل ټولو دنیا ته دا الله تعالی یو خاص احسان چې موږ تاسو ته کړی چې انسان چې موږ تاسو سټر سر موږ ته وړو موږ ته خوب راځي دا تعالی یو ډیر غټ شفقت دی یو ډیر غټ مهرباني ده الحمدلله ثم الحمدلله دا کفار ته الله جل جلاله فرمایي وجعلنا الليل لباسا آیا معنی دا ګرځول شپه ده راحت چې ما دا شپه ده پردې ګرځول په تصوف کې چې سټر انسان دا وایي چې زه له یو انسان سره سم ملاقات وکړم یا د انسان سم مینه محبت ته ځان سره پیدا کړم یا انسان دا وایي چې زه دې اوس ارامه کړم له خلکو سره ګوشه سم هغه ګوشهتوب هغه ښه ملاقات هغه د زړه درد بیانول د هغه زړه درد اورېدل د هغه زړه درد چې سټیم انسان پر کېږي په شپه هغه بې شپې ماسو په ورځ نه پرې کېږي شپه انسان دپاره الله جل جلاله پرده ګرځول انسان په دې کې پردای څومره دنیا ده څومره شور شراب دی اوس په بازارو کې په مارکیټو کې په شاخو غلیان د شپې ته مراوز آرام آرام ده راحت دی پردغه و هر انسان ته الله جل جلاله پردا وکړ بیا الله جل جلاله فرمایي و چې کوم انسان بیا په دې پرده کې و ما ترس د ما سره مینه محبت زیاته ولغواړي ما یادې له ما غواړي الله جل جلاله ته فرمایي وای زه دغه انسان ته ډایرکټ کوم یو څه غنو غواړم زه د په یو خوش قتل ته نه باندې دغه انسان ځان ورسو الله جل جلاله فرمایي وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا پاک پروردگار فرمایي چې بیا ما و انسان ته بل نعمت ور کړی ور ما و انسان ته غټ نعمت بیا بل دا ور کړی چې انسان ته ورځ ور کړی نهار معاشا چې انسان په دې ورځ خپل رزق روزي وګټي چې ماشام پورې دې خپل خواري وکړي الله جل جلاله دا ورځ دا رقم شي ګرځولې نعمت انسان ته ورکړې کاغه انسان په جیل کې انسان بند کړي ګرځ ورځ شپه ورځ په دې انسان توره بډه کړي په دغه انسان باندې ورځ نه راولي د دغه انسان په سر په ځان باندې خلاص الله جل جلاله انسان ته څومره غټ نعمت دا ورځ ورکړي نو ځکه الله جل جلاله دا کفار ته بیا وایي وجعلنا النهار معاشا شما دا ورځ مو تیز درکړې د معاش ګرځولو او ته په دې چې ژوند زندگی کوه بیا وایو هو بنینا فوقکم سبعا شدادا الله جل بیا فرمایي چې بیا ما تر تاسو بالا او اسمان درول دا چې اسمانونه چې یو اسمان د بل اسمان محتاج نه دي چې مزګه د اسمان محتاج نه دي چې ستنې ور باندې ولګي یا مزګه د ستار ورک چې دا پر اسمان سره زړیږي بیا مزګه ولا هر شی الله جل جل جلا جلا کړی دی یو سب دی یو د مزګه د اسمان په مېز کې 1500 کال سفر بیا د یو اسمان موټوال ختمولو 1500 کال سفر بیا هغه کوم بل اسمان په تر بل اسمان پورې 1500 کال سفر الله جل جل فرمایي وای ای ای خلقو ای انسانانو تاسو د ورځ محشر باندې سوچ واس چې څنګه به ورځ په محشر وي څنګه به ورځ په قیامت وي دا به څنګه دا ورځ راځي تاسو ودی سوچو اسمان څنګه پیدا کړی دا اسمان پیدا کیدل ولا دا رقم څوک ستا جواب دا چې اسمان پیدا کی بیا الله جل جلاله فرمایي لنخرج به حبا ونباتا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وما تاس پیدا کړی پر دې باندې بالا او اسمانون وجعلنا سراجا وهاجا بیا په تاس پیدا کړی مر وهاجا سراجا وهاجا
مرم بیا دارکم مر پیدا کړي چې غلط اسانه کې چکرونه کو چې دا انسانان انس جنس نباتات شجرات دا ټول د مر محتاج دي نن کن مر نه وای د انسان به اډ مضبوط نه وای نن کن مر نه وای انسان به غټه دان نه کوي نن کن مر نه وای دا دخل به نه غټه دي دا غنم او دا تخمونه دا نور دا رقم چې کم شنګشتي پنځکه د تنځکی پر ساده دا ټول سمر زیاد قوت طاقت چه ده عبور که ده غنق زیاد قوت طاقت ده مرز خالا جلده او که بیا اللہ فرمائی چه مار مرم پیدا کرده ون مرد او برد داشت سوکس تاقه من مر پیدا و جعلنا سراجا و حاجا ما گرزول و تیتا سراجا سراغ و حاجا روشن سراغ زخم رادتا مردی بیا اللہ جلده فرمائی و انزلنا من المعصرات ما ثجاجا بیا به پتاست پیدا کړی پر تی باندې بالا ورزی من المعصرات داس ورزی ما عن فجاجه جناغ ورز خد مسلسل دا باران اوبر بهش پر تی باندې باران نه کی داس غټ غټ غنی غنی ورزی ما پیدا کړی چې دا غنی غنی ورزی پر تاسو باندې اوبتوی وتی ته باران نه در باندې کی ستاسو پسلونه ستاسو ژوند زندگی در سمې ستاسو د کور عيش د عيشت د ژوند زندگی د پر د مفید دی پیداون شي د بارانو بارک شو چو باران چا پیدا کړ دا په کم داسې قدرت وی چې هغه باران مو پیدا ما ان فجر بیا لنخرج لنخرج بی حربا و نبات بیا الله فرمایي چې دې باران پیدا هم دادا لنخرج بی حبا راو باسی تاکی چه راو باسم ندی عبور دی باران زکر بیهی پا دی باران من حب بن شنگشتی و نباتا دی نبات زخم راک سمرمی سبزیانی چه انسان خورکوی دار طول زمران شنگشتی زخم راک غنم جواری اربسا بلشه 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 طول زمران دار طول ماسی دا پردی دا پار دار بزور دا زه په ورځو په اوبو باندې د تر اباسه ست دا رقم قوت ذات چې هغه دا رقم باران اور یو دم چې کیسه دم چې پرسته باندې شنګشتي دا ورشته نه څه دی ذات کما و تی ته ویلو چې زه دا رقم ذات دا رقم ورځ به تر اولم چې پرته باران او کم پرته باندې به دا رقم زکوي دم چې زه خبر زه اوبر او باسم بیا هم زه کما نه بیا غنم راشنه کم بل شی راشین کم بیا به تی فعالیت کوي واس بیا به تی په سوچ کې تلی واس چې دا بیا څنګه کیش الله جل جلاله بیا فرمایي ان یو و جنات الفافا او په دغه باران باندې زو جنات او باغونه الفافا غن غن د میوه باغونه د میوه باغونه موږ شکو یو انسان چې هر څومره خپل باغ ته او خپل شي نشته ته هر څومره د دې چې زو باغ د ماشین په ذریعه دا یا د وکیل یا د رسی په ذریعه او ورته او بس ورته وایي دغه شنګشت دومره پایده او مفید نه ده لکه یو ورته الله جل جلاله خپل رحمت او په دې باغ او په دې شي نشته باندې دمر الله جل جلاله طاقت او قوت او پیدا مفید پکېش وسو الله جل جلاله بیرتا خلق سره د مشتاق بیرته تنبیه کوي او خپل خبرې تراوي چې به شک ان یوم الفصل کان میقاتا به شک ورده تو ز محشر ورده محشر ورز د قیامت ورز د حساب د کتاب کان میقاتا دا جمع معلومه ده الله جل جلاله فرمایي ما داس ورز معلومه کړی ده چې په هغه ورځ باندې به زه حساب کتاب کوم له ټوله انسو جنسه د زرې زرې مطابق حساب کتاب د انسان د انسان له هر شي معلومات به انسان ته معلومه داس حساب به کوم چې انسان به خپله نه ژغو یا بو انسان ته دا نه وایم چې ته ماته حال راکړه یا زه انسان ته دا وایم د فرشتو په ذریعه باندې چې فرشتې دا ورته وایي چې تا خو غلاوه تا خو شراب وڅښه تا خو زنا وکړه تا خو لمونځ وکړې تا خو روزه وخوړل الله جل جلاله به ته وفرمایي چې زه به دا رقم حساب کانم میقاته داسې حساب کتاب وکړم چې هر شی پخپله پخپله راځي د الله حضور ته هر شی به دغه انسان حضور ته پخپله راځي لاس به پخپله راسي وبجغېږي خوله به پخپله راسي وبجغېږي سترګې به پخپله راسي وبجغېږي پښې به پخپله راسي وبجغېږي
دا رقم هر شي چې کم چاله کم چا سره ظلم کړي پر کم زکه باندې ظلم کړي پر کم حوا په کم زکه ظلم کړي دا ټول بل الله په حضور کې بزاد خود په خپل راځي په خپل به گویا کیږي په خپل به الله ته ځي تاسو ورځ ما ته کړه دی ورځ برا جی بیا الله جل جلاله فرمایي ان يوم الفصل كان ميقاتا د دې ورځ درعتلو علامات شته چې دا علامه وسی هغه انسان ورس منو الله فرمایي ويوم ينفخ في الصور فتأتون افواجا په هغه ورځ باندې فتأتون افواجا جل جلاله سلور ملائکه سلور فرشتې پیدا کړې ریوینم جبرائیل د دوم اسرائیل درنه درنه ویزایل علیه الصلاه والسلام اسرافیل علیه الصلاه والسلام میکائیل علیه الصلاه والسلام الله جل جلاله جبرائیل امین دا سپت دې کار لپاره مقرر کړل چې الله ته حکم وکړي چې واسه کانی نبی ته باندې قران مجید نازل کا لاله نبی خبر کا پلانې کار او کا پلانې هغه کو داد الله نه عزرائیل علیه الصلاه والسلام بیا الله جل جلاله په دې کار مقرر کړل چې هغه انسان هغه بیا ګرځي چې کوم انسان وخت نه ټپر کیږي عمر پر کیږي هغه انسان د روح خلاص اسرافیل علیه الصلاه والسلام بیا الله جل جلاله په دې کار مقرر کړل هغه وس هم ناسي پلاسی هغه شپېلې هغه شپېلې نیولې ده چې کوم ورځ الله جل جلاله ته چې باس نه ټ وخت مقرر شو قیامت ورځ پاک پرسره دنیا زات په ناس وخت وسره او شپېلې او بیا اسرافیل علیه الصلاه والسلام شپېلې میکائیل علیه الصلاه والسلام یې دا کارونه کوي چې هغه بس الله جل جلاله حکم وکړي چې لار څخه لور لای باران او لار څخه مختر باران او لار څخه پنجاب باران او نن باران مو پر وره هغه بیا بارانونه وري ورېځ په باندې راوړي موسمونو بدلې ورته راوړي الله جل جلاله فرمایي هغه ورځ به څنګه مانوي يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فكم ورد شبيلي والكيجي دا في الصور فكي بشبيليكي فتأتون أفواجا یا بطیر اتکو دو چولی چولی اسرافیل علیه الصلاة والسلام دوی شپیلی ہوئی دو بار بشپیلی ہوئی اولا با اللہ جل جلاله تو حکم ہوئی چو شپیلی ہوئی اسرافیل علیه الصلاة والسلام شپیلی ہوئی دا ماو تا انسانان چکم زبندیری یا کم بڑی یا سمر دنیا دا دا با طول دا اسخم برسلی برابر بسنی برسلی پوره انس و جنس دا بختم سی دمزید پر سر با یو شای نیس پا تو تل شا بختم سی بیا با اللہ جل جلو تو برمائی چو اس بلش پیلی ہوا بیا با اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام شپیلی ہوئی چی شپیلی ہوئی چی سمر دنیا دا لعدن علیہ الصلوۃ والسلام دی خرامنی سی بیا پر هاگو رز در سی کم تا پوری چی کم انسان زوندی سی ہوئی دا ټول براز دې ستا په نام راځي که په مزه کې د نن وی کو په هغه ټینګ دې مړ شي دا مزه که بل خپل ما پاین خو سمره که کولا دا که کرم دې که سونا دا که بل شي دې که بل شي دا ټول د باندې راوځي بیا به انسانان تک شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا تک په درې قسمې یو بد الله جل جلاله د نبی علیه الصلاۃ والسلام او خاص بندګان سيغاد الله جل جلاله النبي عليه الصلاة والسلام پر قدم من لار عيشه لار من قدم عيشه من زوري پر تيم و روزه پر تيم و زكاة پر تيم و حج پر تيم و نفل عبادت پر تيم صدقه پر تيم و اخلاص و من محبت و شفقت و مربانية پر تيم و دغا انسانان و پا اسان و بند راس پر اغا اسان من برا دغا پس پر روما اسفار رواني و دا حشر و ميدان اته په والا د نړۍ په حضور کې ولاړ دوم کسان خلک به هغه وي چې هغه به د الله او حضور ته چې هغه به هغه وي ګناګار لږ په ګناوه باندې مسلط وي هغه بیا په شبه په سوارو باندې نه اسپار هغه بیا په پښو باندې روان د حشر میدان او دریم خلک به هغه د دریم ټولې به هغه چې هغه به د الله په قهر کې غضب باندې مسلط وي اغه بیا په شنو ته شنو ویلې دا سر دا مخ به دار کا پمزه کا باندې دار کا د سکي کشي وینځي په محشر ته وکړي چې سټیم یو مې په خپل سورې سټی چې سرابل علیه الصلوۃ والسلام فوکي ورس ما ورس هغه ورس باندې نو فتحتونا افواجا فاج دې فوج فوج روانه فوج فوج یو فوج په پمزه کر روانه بل فوج وسوالې روانه
بالفوج وفرشتي راكشي ده جهنم فرشتي به يدي شکنجي به راچي تړلي به راکشي به بي الله جل جلاله فرمای يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا ده اسمان بدرواجي دروازي خلاص طول اسمان مداركم دروازي دروازي انسان به اوپر اسمان تر بل اسمان داش به طبعا له جلد الاخلاص بیا لازم فرمائی وسیرت الجبال فکان الصراب چه سکم تاسی داش بیلی اوری یا داش بیلی واری چه بیر از وندیس یا بیتر روانی است دا لوری غرونه چه کم انسانان رو باندیس تو نیسی انسان رو باندی خطر یا خیلی نیست انسانان تا عجیزی سی کارتوالی نیست ختموالی نیست دا لوری غرونه بدادار کم چه لکه وروی دا لکه ریت لکه هغه کمزورې ری چې ما مړې اوبه ورباندې راشي یا ما مړې هوا ورته راشي وایې ځان سره یا هغه کمزورې وړې هغه وشنل سوې وړې چې انسان هغه ښځې ووشنل په یو روایاتو کښې راځي چې ښځې کم وړې ووشنل هغه وړې ډېرې سپیک سي چې انسان اوپکې م هغه انسان هغه وړې لږ چپل چې څه معنا غټه هوا راشي دره کم دا غرونه به دا رقم سي دا به دې وړې وړې سي دې زنه زره بس کم ورځ چې په کمه ورځ باندې شپېلۍ اوسي دا ټول انسانان متوجه کړي وسیرت الجبال فکانت سرابا ان جهنم کانت مرصادا بشک جهنم چې دي کانت مرصادا جهنم به په دې ورځ باندې نارې وي الله جل جلاله چې الله زه چې تا سټیم جوړ کړم بیا دې په ما کې اور بل کړم بیا دې په ما کښې هغه دلندګان هغه حیوانان هغه لویلوی بلیاوې دې په ما کښې ایله کړې بیا دې په ما کښې هغه خوفناک هغه سختې سختې فرشتې هغه دې په ما کښې ایله کړې زه خو خالي ولاړ یم تا وویلې چې ورځ په محشر کښې کوم انسان ما سره کشي کړی هغه به زه وطن نن خو هغه ورځ راغله د محشر ورځ ده د قیامت ورځ ده نارې ګوروئ چې زه په انتظار یم له ډېره وخته څخه ماتې راوله كانت مرصادا دا به انتظار گاهی جهنم به انتظار گاهی دا به انتظار ده د چا خلکو کومو خلکو دپاره الله پخپله فرمایي للطاغین مآبا ان جهنم كانت مرصادا بېشکه جهنم چې دي کانت دا د مرصاد انتظار گاه ده للطاغین مآبا دا د لوی لوی سرکشان دپاره چې کانه کوم سرکشان یو خو هغه علم کفر دی یو انسان د الله جل جلاله او په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې هېڅ خبر نه وي دا انسان کافر دی دغه انسان به ورځ په محشر د الله په حضور کښې خپله سزا او حساب کتاب یو انسان د الله په حضور د الله جل جلاله په حاضر ناظر د نبی علیه الصلاة والسلام په رسالت باندې خبر وي بیا په هغه مکلف هم وي بیا هغه موجوده سرکشي کوي بیا الله جل جلاله فرمایي للطاغین مآبا دا د سرکش خلکو دپاره هم ده دا کافرانو لپاره خو ده ده هغه سرکشانو لپاره هم ده کومو سرکشانو چې لمونځ نه کول روزه یې پر ټیم نه وه زکات یې پر ټیم نه وه حج یې پر ټیم نه وه نفلي عبادت یې پر ټیم نه وه صدقه او خیر خیریت یې پر ټیم نه وه اخلاص مینه محبت شفقت اتحاد دغه اخلاص یو پر بل باندې دا یې پر ټیم نه وه دغه دغه سرکش خلک طاغین خلک د دغو طاغینو لپاره دغه جهنم چې کانه د انتظار ګاه نو الله جل جلاله فرمایي للطاغین مآبا دا چې کانه ده د خلکو سرکشو خلکو دپاره کوم سرکشه خلک چې ورځ په ورځ په دنیا کښې د الله جل جلاله په لاره باندې نه کوي لابثین فیها احقابا الله جل جلاله فرمایي وایي دې چې څټې وه جهنم ته زه واچوم لابثین دیو په دې کښې وخت ډېر په مدو مدو به وختونه تېروي فیها احقابا دې په حقبو حقبو وختونه تېروي و دا حقبه وه چېرته حقبه علي کرم الله وجهه حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د حقبې څخه مراد د کان دولس میاشتې هره میاشت شپېته ورځې هره ورځ
سلوريس جانتين دا حقبا دا بروس محشبا دا باتياكال اتياكال بيوحي قوي يوحق بعد ده يفحق الله جل جلاله فرمان ويفحقبوه حقبوه دير حقبه ده يوحق بسونا ده بابا اتياك اتياك قالك كزمون ده دنيا يوو زر قال ده هغ دنيا ده جهنم ده ورس ده اخيرا يوي جان كسر برا برا فاغج فاغ برز چیز منش پدیه داری که و بعضی وقتی که رادی چی ده آنها جهانی وارد زمین زر کار است را برابر نبیا علی کرم الله و جبر می چی داده دنیا دو کرو اتیا لک کالا و عمر سری داد به جهان نگی بده انسان کرد داره سر کشی انسان داره الله جل جلاله پلیاری چی ندی برابر داره انسان داره انسان با ورز با محشر کی چی داده جهانم به سر ولت میلاس دل جهنم وخاته ولا جلكيش دغ انسان په جهنم کې دی حق به کړی یو حق بابا دغ انسان ته اتیا کړی او رد هغه ورځ د هغه کې د محشر یو ورځ دا دی دنیا اتیا کا د زر کار نو دغه د دنیا د دې دنیا د حساب په حساب باندې دا دو کرونا اتیا نه کاله مو دغ انسان په جهنم په اور کې بچی ازان وکړه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله من که فرموزی کاش فرموزی چون اکیر دارم بلا برو بطنی و سپکر بطنی و بلا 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 بطنی بس مدرانی بطن بند بس بطن بند سلطن نو اللہ جل جل فرمائی لابتین فی عقاب دا انسان و دا سرکش انسان و پا جانم ورس و محشر کی دا با انسان و چم تیری دا ودير حق بيتري داركم يو حق بنا بتصو حق بو حق بو بدا انسان حق بيتري ده الله جل جلاله فرمي لا يذوقون فيها بردا ولا شراب ده انسان ودا سرکش انسان تو رسب محشر په جهنم کې لا يذوقون فيها بردا اذ كن بدا انسان تو سوړ سړيو بنه کې اذ كن ولا شراب نغو ده نبو ده انسان ده تشك يو بل شيء ورکو كيش ده انسان يمكش ده الشيء بنو كيو ده انسان تا چه انسان سچن دير زيادة گرمي سي انسان دير زيادة گرم سي هغا انسان ابو چره ده انسان پا وجود كي تندق رازي انسان برابر بدن برابر ايش پا جهنم كي بده انسان تا يو سلوال شيء ورکو كي لا يذوقون فيها بردن ولا شراب يو ده سول شيء نده تشك شيء بل انسان ده وكو بيع الله جل جلاله فرمي إلا حميما وغساقا ودغ إنسان دك تجش دا إنسان بسوالنا كي چو ما تو برا مجب زوب جهنم كي چكم آغا دا جهنم او چه پتغر با نبال لين بيع دا إنسانا چكم پا جهنم كي تجيش ودو چكم خلل بدن بيش دا بجي پا جهنم كي پاکون كي بجون كيش لها غا او خلي بيش
لدغه ګرمه شیدل خلو د خبره ګلاس تر ډکه د انسان ته راو چې دا خولي وچ دا انسان چې پر غاړه باندې پورته کید دغه انسان د کلمی او د بدن تر پرزه پورې دا بنزان فوز دا سی قهر غزاکو په مو د انسان او غساقه غساقه کچیر دا وب مجنور کولې دا وب پر ځای باندې چې کم انسانان مو وو او ټکویا یا غماران خوری لرمان خوری و در انسان که چکم وین و کم پیپ و کم آغا نوانه دویش آغا نوانه با موش با گلاسو که ترالو و در انسان دی بیرکو در انسان بده تن دیلا دویش یاد ساکست همیه ما وقع ساک یا با آغا گرم اشیدل خولی بوتو یا با آغا گرم اشیدل نوانه آغا کم چکم پا جهنم که در نور حیوانان نزار لوز بدویش دا په دغه انسان په سزا کې د شک د پاره بیا الله جل جلاله فرمایي الا حمیما وغساقا جزاء او وفاقا دا پر بدل چې کوم انسان څومره ګناه کړي څومره د سرکشي د الله لاله لاله جزاء او وفاقا موږ به انسان د پر بدل ورکو پر جزاء سزا ورکو جو سمرہ دستر کے شکر ہے ہمرہ سزا بکھ اس پدیز ایک فرمائی سیادت اللہ جلال جلال فرماؤے پا او فرمائی لے چی انسان پا حقبو حقبو وقت رہی پا جہنم کی بیا بدا انسان دا جہنم زراوزی دادا بیا فرمائی جزاء و وفاقہ مجھو انسان چی سمرہ سرکشو اگر سرکشو مطابق و انسان سزا بکھ دا انسان دا یو انسان عمر دیس کال بیا انسان مرس گناہگار جو کی ہوئی لیا لگئی مرس دغه انسان عمر څلويش کال پنځوس کال دغه لکه شپته کال تر ابیا تر اتیا کال پر بس ولانه دغه انسان مړ شي نو دغه انسان خو وخت معلوم دی ورس به ورس نه ورس دغه انسان هغه قبا پکیش ورس دی ورس دغه انسان خو دا یفاقا دا ورس په درخ یو پکیش الله جل جلاله فرمای چې بس ست دغه انسان دغه نه ګناګار بالا پر نو دی نه دی ګناګار چې بس دغه نه سزا مده بیا به دا انسان چې راوز له جهنم او جنت ته برسي بیا به الله جل جلاله سنوس بیا به نبی علیه الصلاه والسلام دا انسان د حوض کوثر په اوبو باندې اوبه کې د حوض کوثر د اوبو یو ګلاس ورکې دا انسان به وچی دا انسان به دا رقم شایسته سي دا رقم شایسته به سي په دنیا کې راځي په سن نه مگر په دې تندې کې به دا رقم شنه تور ټکی پاتې چې په قیامت کې په جنت کې چ نو خلق د علامه او د خلق د معلومه چې دا انسان د جهنم ټکټ کټ کړی دی د جهنم سزا یې ورته کړی دی الله جل جلاله هغه نه پرمانه انسان چې کوم الله جل جلاله په دنیا کې ژوند کړی ژوندۍ کړی دی الله په پرمانه کې تیر کړی نن الله سزا ورته د خپل سزا بدل پرس ولا نن و جنت ترالې بیا بیت الله دا وعده ورسره کوي و چې کوم انسان یو ار کې نور په پرمانه باندې په نبی اسلام باندې زه هغه انسان چې هر څومره ګناهګار هغه انسان د خپل وس مطابق چې څومره د ګناه کړی هغه ګناه مطابق هغه انسان د سزا ورکوم بیا بېرته جنت ته راولم دا د الله جل جلاله د انسان سره دغه وعده هم پوره کړه ده چې دغه سزا د پر کېدلو بعد انسان یو جنت ته راوست جزاء وفاقا بیا الله جل جلاله فرمایي لا يذوقون فيها جزاء وفاقا انهم كانوا لا يرجون حسابا هغه خلق چې کوم په شروع کې ما وویل چې دې به یو له بله سوالونه کول یو له بله بهارونه کول د دې ګټه تا تمنا نشته زموږ د خلکو او د انسانانو او د چې کوم دنیا کې ژوند کوي د دو خلکو دا ګټه تمنا نشته انهم کانوا لا یرجون حساب د دې ګټه دا تمنا نشته چې موږ به رجوع کوو الله جل جلاله رجوع به ورسې حساب به دا الله جل جلاله حساب کتاب دا خلق تمنا نه لري دا خلق سوچ نه لري زما ته درا ګرځي تر دا خلق ګرځي د په عقل په سوچ لا خبرو ته دیږي نه یو ورځ به یو ماته راځاست الله فرمایي یو ورځ به اینا یوم الفصل امکان میقاتا بیا به ورځ هغه ورځ معلومي چې هغه نه معلومي بیا به الله جل جلاله مستفه حساب کتاب شروع کړ کان میقاتا هغه ورځ نه معلومه هغه مقرر ده نو الله فرمایي انه کان لا یذون حسابا د داخل ګرځ دا سوچوم نه وای چې دا یو جون موږ برجو کو حسابا رسو معاشر و الله کو حسابا
بیا الله فرمایو کذبوا بآیاتنا کذابا باز باز تارکم کفار هم ول چاغو بد الله جل جلاله ډیر علامه ډیر آیاتونه دا به درواغ سمرل الله جل جلاله فرمای چې یو خو ګرځ د انسان ګرځ عقل نوې چې زبا الله ته حساب یو بیا د الله جل جلاله په مقابله کې ولاړ مونږ ګر سره نشته مانا روزه ګر سره نشته دا زکات ګر سره په انسان باندې نشته دا حج نشته دا یو پاتو کا انسان هغه علامه هغه آیاتونه د اسلام چې الله جل جلاله و انسانانو ته د دې پر سر باندې واضح کړی او ښکار کړی هغه انسان د آیاتو د تکذیب دروازه دی بیا الله جل جلاله فرمایي وكل شيء احصيناه كتاب هر شيء احصيناه كتاب موږ دا هر شيء چې دا موږ جلا جلا لیکو دا محفوظ کیږي دا موږ لیکو دا د انسانانو پر کندو باندې پر وجو باندې موږ پرشتي ورته کښېنولي دا پرشتي چې انسان هر کوم فعل کوي کوم قول کوي کوم تقریر کوي کوم اقرار کوي دا هر شی پرشتي لیکي وكل شيء احصيناه كتابا بشك هر شيء چې احصيناه موږ محفوظ کړو کتاب او کتاب ورته لیکو دا الله فرمایي فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا چې د کوم سرکش انسان څومره ګناه کړي فذوقوا مجبر وسقوا فاس مجبر وسقوا فلن نزيدكم اذ كل اذ كل من جاتوا من الارض الا عذاب ادد فعذاب اذ كل من جد د انسان چې څومره ګناه کوي د ګناه د خزات من صدا ود انسان الله جل جلاله فقران عظيم فاتح دهان الشي وضاحت جلا جلا کړي دهان شي اثبات ثبوت ثبت دا انسان ته الله جل جلاله انسان جلا جلا شو دا خو صرف هغه د قران مجید د آیاتو د سرسر معنا یې مافي کړو دا چې په هر آیات کې زی یو یو کتاب مفصل لیکل شوی کوم لوی شخان لوی بزرگان سره الحمدلله چې هغه د قران مجید معناګانې په یو څلوېښت کتابو کې ډبل ډبل کتابو کې هغه د قران مجید معناګانې لیکلې دا داسې معنی او کلام دی داسې معنی او جامع کلام سلام کتاب رحم دوستان الله جل جلاله ته بیر رجل زو دا الله په حضور کې بیر رجل شي دا الله زو الله ته حساب کتاب ور رجل کو الله جل جلاله موږ ټول حسابونه کتابونه ته آسان او چې کوم عبادت موږ کو دا عبادت نه دا یو عادت کې موږ کو دا روزه موږ د ځان یو عادت ګرځول موږ د ځان یو عادت ګرځول زكاة وحج وبلع نفلي عبادة صدقة وبرشي برشي دا مدى ثاني عادات كذا ودا مدى عبادات فنيت منك فمدى عبادات فنيت كوري مجد بيوه سجده كي دوم روى الله تزوله جي خبره مكو فهارا سجده كي مجد بكي انتا كي انتا وقت روز ترمو دوستان دا الله جل جل يارا فزان كي دا دا الله جل جل سر من المحبت بزرق كي دا الله جل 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 بدا جانو شستك يا جانو شستك فرمو دوستان چې کوم خلک په منځ کې سوستي هغه انسان د کوشش کې منځ نه ایله د منځه قضا یې دی جمع تزاس بیا د انسان په هر څه کم کله دې کم کولې د خو بازار دی د بازار یو کله نه چې کوم انسان د خو مسجد دار کوم مسجد دلال مسجد څوک ته کم دی راځي څوک کم دی راځي چې کوم انسان څومره کوشش واس کې درته انسان د خپل کور ته د خپل مسجد ته ځم چې په هغه مجید کې د خپل مولوی صاحب هغه تفسیر هغه بیان واوري کم از کم دومره خوشي چې ورځ په محشر د الله په حضور کې دی دومره وي په هغه سب کې دی شامل چې هغه سب د مفسرینو وي محترم دوستان د تراویح ډیر خیال ساته تراویح سنت مؤکده دی په تر باندې انسان ګناګار کیږي مې پرېږداس خامخا یې کواس مې یې له کواس کوشش دی انسان کوي چې هغه د قرآن مجید غټ کراوي غټ کراوي دی که انسان دا وایي چې زه عاجز یم زه نشم کولی په دن مې خوشي کړ چې هغه مې انسان خامخا کوچنۍ تروي کوچنۍ تروي دم نه لږ خو موږ تاسو په دا خبره عمل توفیق الله تعالی را نصیب د منځ ته مې سفر نه سم سره برابر نشم